چې خزي په کور کې د اختر مونږ کولای شي په دې طریقې سره چې ټول راجم شي او یو ته امامتیو کی؟ الجواب سنت طریقه ده. وګوره چې زنانه به د اختر په ورځ عیدګاه ته ځي د مسلمانانو سره به مونځ کوي، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت طریقه. که څوک دلته پښتو مختو یادی نه ګوره، اول نه ته چې پښتو به په جیب کې کیږي او په دې سټیم کې په دې پښتو باندې خپل پیزار صفا کوه. شریعت چې کوم ذکر راغی زموږ کار د شریعت سره دی. دې بعضو ته به دې یعنی په زړه کې ډېره غوسه پیدا شي چې په دې باندې چا ونه وي چې موږ پښتانه او دا کار نامناسب دی چې دا زنانه په دې بازارونو کې ګرځي. چا وي چې یاره موږ پښتانه یو د زنانه دې بازارونو ته ځي او په دې بد حال باندې ګرځي او د اختر په شپه چې بازارونو کې کوم قیامت جوړي او دا ښځې او سړي او هلکان او جنکۍ ګډې وړي، چا ویلي چې یاره دا پښتانه دي او پښتنو خلاف دي؟ نه. په ودونو کې چې کومه ګډاګانې کېږي او کوم پروګرامونه کېږي او پردي سړي دننه راځي او بې پردګي کېږي، یو کس دانه وایي چې یاره پښتو دې بعضو چې له جنکۍ په یونیورسټیانو کې داخلې کړي دي هلته یوازې اوسېږي، یوازې اوسېږي په اشټلو کې، یو دا ونه وي چې پښتو. خو چې کله ورته ووایي چې زنانه د اختر منزله تلی شي عیدګاه ته چې په پرده کې او فتنې ترې نه جوړېږي، یاره وایي زموږ د پښتنو معاشره ده نه، چې کله د منزل خبر نه لته د پښتانه را یاد شي. یو زنانه منزل روانه ده نو تا ته دې ټیم کې رایت شي چې فتنه جوړېږي او په بازار کې چې ګرځي په دغه لوپټه کې چې هغه یې د سر نه خویدلي او مخ یې ښکاري او تشي ټول ښکاري او هلکان جنکو له نمبرې ورکوي ګزاري ورته او جنکۍ هلکانو ته نمبرې ورکوي ګزاري او بازارونو کې یو بد حل جوړي، ته د دغه ټیم کې پښتو نه رهې دي. دغه ټیم کې تاوز اوچت نه کوو چې کله د الله د شریعت خبر راشي به موږ پښتانه. نو غوره طریقه دا ده او سنت طریقه چې زنانه دې د اختر مونځ کوم ځای کې وکړي؟ عیدګاه کې دې وکړي، په شرط دې چې ښه په پردې سره به ځي، خوشبویانې به نه لګوي، فتنې به نه جوړوي. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ډېر ناشنا روایت دی، تغوږ کې دي ام عطیه رضی الله عنها وی وی امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان نخرجهن فی الفطر والاضحى العواتق والحیط وذوات الخدور. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړی دی، حدیث تغوږ کې دي، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلو چې دا جنکۍ جنکۍ ښه چې نوي نوي پیغلې شوي دي دا او عام زنانه تر دې چې حیض زنانه چې د حیض بیماري بي دا دیم د اختر مونځونو له عیدګاه ته ځي. ها هر چې حیض زنانه دي فاما الحیض فیعتزلن الصلاه، کوم زنانه چې د حیض بیماري ده دا دې لاړه شي منزله خو د عیدګاه نه دي جدا کیني لري دي کیني، نو دا بیا زیره څه دپاره مونځ دا نشي کولی، د مصلی نه دي لري کیني، نو بیا دا څه لهځي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یشهدن الخیر و دعوت المسلمین، د مسلمانانو په هغه دواګانو کې به شریک شي په دې خیر کې به برخه واخلي. پیغلې جنکۍ ویره وباسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پریږي ځي منزله وي. نو بیا دې ورته ووایي وي موږ ورته وایي چې یا رسول الله احدانا لا یکون لها جلباب، بعضې زنانه غریبانانې بورقه ورسره هم نه وي، صادر ورسره هم نه وي، پړونی ورسره هم نه وي. ګوره دا خبره دومره اهمه ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ویلي چې زه خیر دې دغه نه وي لتلبسها اختها من جلبابها، بس یو خور دې د هغې راولېږي هغې دې کپړه ورکړي که نه دې ګزار راواچي. خورای دې شي منزله څومره تاکید دی په دې کې، څومره تاکید. نو سنت طریقه دا ده چې زنانه که اختر مونځ کوي چېرته به ځي؟ عیدګاه ته به ځي. هر چې کوم سوال کې دا صورت جوړ شوی دی چې په کور کې زنانه راجمع شي او یو زنانه ولا جمع ورکوي، نو دا نه دي ثابت. صحابه کرامو په دور کې نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو نه ثابت دي، نه د صحابه کرامو د بیبیانو نه ثابت دي، نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه ښوولې ده. نو دا بدعت دی چې زنانه ځان له په کورونو کې راجمع کېږي او د اختر مونځونه کوي، دا نه دي ثابت. که زنانه اختر منزله ځي عیدګاه ته دې لاړ شي، ځان له کور کې راجمع کېده او بیا زنانه دې هغوی له امامتي ورکړي، دا نه دي ثابت.
والله أعلم.